بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان مارج من نار. فبأي آلاء ربكما رب المشرقين ورب المغربين؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، مرج البحرين يلتقيان بينهما لا يبغيان. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.
دلوی او مهربانه خدای پنامه قدرمن دونکو سلام او وخت مو په خیر تاسو د روجماتي د غریبانو او د لاسنوي خبرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد څخه ګوري زموږ د خبرونه د زیبا جوس او بو رشنل مصالحه او سپینغر غړی له خوا سپانسر شوی ده چې مننه ترې کوو ډیره مننه شمت ته هم ستړی مشی درنو لیدونکو تاسو هم ستړی مشی په دې هیله چې ټول روغ جوړ وسئ د مغفرت لسیزې جریان ده او په دې هیله چې تاسو هم اعمال مو دې ته برابر وي چې حداقل په دغه میاشت کې موږ تاسو د خدای جل جلاله د مغفرت څخه برخمن اوسو حداقل کارونه مو د خیر وسي د بل مسلمان سره مرسته وکړو تر څو چې هغه خپل وجیبه مو ادا کړی وسي بیا هم د روژه مات خبرونه ده په ژوندۍ بڼه تاسو له شمشاد تلویزیون څخه ګوري قاری صاحب تاسو منو بخیر سلام عرض دارم خدمت شما و همچنان خدمت تمام بینندگان و شنوندگان تلویزیون شمشاد و برنامه زیبای شما. امید که روز 17 ماه مبارک رمضان را و 10 مغفرت به خوبی و خوشی و به طاعت بار سپری کرده باشید. دیر من قاری صاحب امان الله حکیمی که است بار محمد امان حکیمی محمد امان که دیر من دیر خلای غم خدای دوست دارم قاری صاحب درنو لیدون کوم په دې برخ کې زو د اړمنې او مستحق کورنۍ ویډیو ګورو تر هغه وروسته د خبرونې میلمه سره یو ځای ساس په چوپړ کې محمدات کریم خرسما روزه ده درخت دکان نو من غلو کور و لو پاسه ما سه پدا کې قرضار شو ما یو اتیا در په روان پاز ده دا مو خدای پاک په خیر سره خلاص کی او خدای مو دغه کی او مبارک مېشت او کچا ما سره خلق اندار کی الله کی ډیر خدای الله پر ادا ما سره کی اخي د نبی کالو عمر دزما نبی کاله په دې نبی کاله کې ما خپل عمر همت خپل غیرت نه بل ول خپل کار خپل روزګار کوم بس کور کې موږ دغه ډوډۍ لا او کتاب چې د مو واغه د صاحب یا یا الګانې دغه شوري باندې روزه ما ته کومه مال کې په مال کې روزه ما ته کومه بل در ته تکلیف مې ده در او د املا مې په لار نه دوه چې ما ته املا مې درکې او ده کې نجم ترا دا سکه کې وینه مې یلا زما خدای دا تاسو اسره مې تاسو تاسو چې کما روپي ما سره امداد او ما سره دا او د ما بچو سره مو کړ لکه چې ما کوم دې نه تړا او یا که دې ما کوم دې درا دې دې سب خدای پاک تاسو درکې او تاسو دا به کې تاسو ما سره دا کومه کوکه مانو زنم بابا مې سپلان پلان د خپل شه ورورم مخکم دې ګشکاران سره کار کوله زه اوس خپل مری سره مې دا مرګي تکلیف بم او زه سه پاس منظر کوله دا کار نشم کوي خطرناک دي سیال کار کوم نو دا مرګي را باندې ګولې خوره ما دوه ټایم بیا مور دا ورته دوه دا پی درې دا بیم شپه کې مارا دا باندې دا مرګي دا زړه نه خور دا ایدا دا ورور سه سا واسه کې ګل دا پر دا باندې دا کوم کوم سره ګورل شي دا من خور ورور دا سره الله په لانا سه بس غریب اجز خلک ګورل بس دا سه واسه مې ورور بس کله وچه ډوړې کله دا الوګان کله راغی وسنده ته موسه کې ورور وسنده خپل وس زمونږ دسترخان او د خلکو دسترخان ډیر فرق لري زمکه او اسمان زمونږ دسترخان کې سم نه وي بس یو الوګان په حق یا کله صاحب په حق او چا ډوډۍ بس نو ما هغه باندې روژه ماتم روژې میاشت ده زمونږ دا هله ده چې دا پیسه داران دا تجارانو نه شي موږ سره کومک وکړي اخترم را روان دی او ایسم نشتا نم کالی دی او نه ایس نه او دسه سم خوراک دی
هم ستړي مشه درنو لیدونکو د خبرونه دوام دا تاسې د دغه کورنۍ دغه ویډیو ولیدله د غړمنې کورنۍ چې څومره سخت ژوند تیري په ژوند کې څومره ستونزې لري د دې کورنۍ څخه بابا موږ سره میلمه او تر څنګ موږ ځانګړی میلمه هم را رسیدلې چې محمد یعقوب حیدری د کابل ولایت والی صاحب ده نن به د خپل مرسته هم د بابا ته ورسي او تر څنګ به موږ په نورو ډېرو موضوعاتو باندې خبرې وکړو والی صاحب ستړي مشه خبرونه ته سلامات ستاسو نه مننه چې بلنه وکړه ستاسو په خدمت بسیار تشکر والی صاحب تشریف آوردین ماما موږ ستاسو هغه ویډیو ولیدله زموږ همکاران کور ته چې راغلي ویډیو یې خسته وته خپلې کیسې پی وکړې ماشومان در سره بیا هم والی صاحب غواړي چې پوه شي نور لیدونکي هم غواړي پوه شي کور کې څو نفر یې څه کاروبار کوي عاید مو څومره ده کاروبار ما قربان روزه نیسم د روزې میاشته مبارکه زه سکریم خرڅوم په دغه سکریمو باندې خپله ګزاره کوم او بل په کور کې د شپږ نفر یم خوراکي والا بغیر د الله نه نور اسلام نشته بغیر د هغې نه قرضاره او همداره یم او د خلکو پیسې راباندې دي سبا زما سا باندې هېڅ بروسه نشته سا مې وکتل هغه دنیا دینداره لاړو او دغه خپل مرضي مې خپله غیرت مې خپل دغه مې نه پرېښی د تور پورې سکریم خرڅوم د تور پورې مې خپل بچې چارج کړي نه دي والی صاحب در این عمر شاید بیشتر خانواده کوشش کنه که زمانی که قبلگاهشان یا بزرگاهشان به این عمر میرسه فقط در جای برن نماز بخونن آرام باشن لباس خوب برتن داشته باشن غذای بسیار خوب بخورن اما این هنوز شجاعت خود از دست داد آیس کریم بفروشه به شش نفر عیال میبره چیزه خب ما فکر میکنم که واقعا قابل از این هستن که همکاری شوند کمک شوند باشن انشاءالله کمک کن خود کرده باشن زموږ د ولایتي اداره یو د وظایف هم دا ده چې د بېوزلو خلکو سره کومک همکاري ده او زه غږ د هغې نشینونم ورته نغدې پیسې ورکوم بیا د دوی ادرس پته زه واخلم چې زما همکاران ورسي د ده پته واخلي او څه غذایي مواد چې موږ لاد میاشتې کومک اوړه ده غوړي ده وریجه ده نور شیان ده ورته به یې ورسوو هلته نه ډېر ښه والي صاحب دغه کورونایي حالات هم راغی اول څپه د دویمه څپه راغله د کرونا ورپسې دا درېیمه څپه شوه د کرونا تاسو په لومړي کې هم څنګه چې وعده مو وکړه چې دې بابا سره به خامخا مرسته کوي دغسې مو له نورو کورنیو سره هم مرسته کړې دا ټول هېوادوالې شاهدان دي د دې مسلې د کرونا درېیمه څپه هم را روانه ده بلکې را روانه ده همدا اوس ډېر خلک په کرونا باندې اخته شوي دي بېروزګاري هم ډېره ده ناامني هم ډېره ده د دغه درېیمې څپې لپاره ستاسو پلان څه ده چې څومره خلکو سره به مرستې کوي یعنی مونږ تقریبا نه تنها چې د کابل اداري ولایتي ادارې بلکې نورې ادارو چې زموږ دوامې ادارې ده لکه د بیرني کومکونو ادارې ده د مهاجرینو ادارې ده همداسې د ملل متحد خصوصا دبلیو اف پی مواد د جهاني نړیوال د غذایي سازمان شاوخوا تقریبا په ښار او په ولسوالیو کې زیات د 800 زره کورنۍ سره موږ پلان د کومکونو لرو د میثاق شهروندي په اساس کې مونږ د پولیسوالیو کې بیا د دسترخوان ملي کومکونه په ښار کې هم په ولسوالیو کې هم چې دا والی صاحب بسیار یک مقطع حساس است فیلم که ما شما قرار دارین در افغانستان گفتگاه سال درگیری ها مشکلات اقتصادی کرونا بیشتر از هر وقت مردم نیاز داره که متحد شوند و حداقل از باعث که انتقادات دارن بالای بعضی کارهای نظام یا حکومت اما باید از حامی نظام باشن چون ما تجارب تلخ را پشت سر گذاشتیم کسایی که علیه نظام ایستاده شدن چند قبل یک تجمع شهروندای کابل بود که شما در او رول مهم داشتین به هزاران نفر شهروندای کابل جمع شدن و از حکومت از جمهوریت پشتیبانی خود اعلام کردن هم چه موارد در دیگر ولایت‌ها چقدر موثر بوده میتونه و چقدر نیاز است که مردم در پلوی حکومت ایستاده شدن خب ما بسیار مختصر بگویم البته همین گردمایی که در کابل شد
این بی‌نظیر بود در 40 سال آخر، هیچ وقت تو نبود که 10,000 نفر با حدود تقریبا 200,000 نفر در داخل استادیوم و اطراف استادیوم از تمام کابل جمع شده، به خاطر صلح و خاطر نظام ده خلق و ده کابل و استادیوم که کابل میشت و خلق تا اساسی ناراحتی داده چه خدای نخواسته تکرار نشه اگر طور ورزه چه ده طالبان وقتی بود دیری خلق و هیچ طالبان دیر تغییر کرده زه پده که چندان باور نلرم و زه باییم چه دوی باید ثابت رو که او خلق دا پورتسی و خل اگر که پورت کرده که تیر تا سرختی هم تغییر کرده حدی اقل دا رو رجنی ختم که حدی اقل دا ظلم و زورزیاتی و تیره نور بسه دا بمی مناسبه دا کابل هم و ای اگه الهام خوب بود اگر باور بکنین من یه سر هفته همراه همکارای خود بحث کردم مثل اگه ابتکار بیخی نو همی تمام سازمان ها و تولنیز و بنستون و نور و شوراگان و قومی مشران و سر پی یه هفته که من ارسا دا مشوری بکره زین وقتی دا تقریبا ده شپگ و میاشت و داست مجلسون جوری اما دغه اما دومره چه خلق ریختی هم تشه دا سلی دا پاره او مون مطمئن سو چه نه تنها دا خواه حکومت والی دا پاره خدمت که بلکه ملت سازی تا هم ویوسه کرده چه دا خلق طول اعتمادی و کرالا او خپل غگی پورده خب والی صاحب منگا دا اوس د ټولنیز رسنۍ دومره اړینې شوې دي د سوشل میډیا سره دی چې په نور کته مخامخ یو چا سره مخ کېږي هغونه یعنې هغه اغېز یې نشته ده او په سوشل میډیا کې چې اوس هم د حکومت طرفداران شته هم مخالفین شته دواړه شته او ډېری حکومتي چارواکي کله چې اوس په دندو دي برحاله خلک ورته ډېر ښه نظرې په اړه نه لري ځکه چې وایي چې حداقل د ملت حق یې نه ده ادا کړی هغه څوک چې فقیره ده بیا په دغسې میاشتو کې یعنې په ډېری وخت دوی د ملت حق نه ده ادا کړی دغه موضوع موږ ستاسو په اړه هېڅکله نه ده لیدلی چې یو څوک د منفي نظر ورکړي یا خدای مه کړه داسې څه دي ووایي چې ستاسو د شخصیت لپاره متضرې اوسي دلیل یې څه ده ولسي پاتې شوي یاستئ د خلکو منځ کې پاتې شوي یاستئ چې خلک تر اوسه هم په تاسو باور کوي تاسو نه او زه د تاسو نه د خپل خلکو د کابلیانو نه د ټولو وطنوالو نه زه منندوی یم او زه فکر کوم چې یو چات چې د یو د حکومت د یو جګپوري مسؤلیت اخلي یو غټ مسؤلیت ده او یو یک چوکي مقام بلند دولتي لري میګره فکر به کوم یو امتیاز به حساب بزرګ است وای صادقانه خدمت کنه من افهم یک روزش خامی است که دمی سن سال به خیال هر چیزی که در دست تانستیم برای خود کردیم خوب کردیم حال باید برای مردم خدمت میکردیم ما به خاطر خدمت به مردم خود آمدیم و کوشش کردیم که از روز اول با اونا یک رقم زندگی کنم با ایشان بشینم بخیزم برم هیچ نوع تفاوتی نباشه اگه شما من امروز که تیکاکا دیدید یک روز دیگه در خانیش میبینید البته همیشه در اعتماد مردم باشه ولی سب چقدر مدت شد که من حیث والی کابل ایفای وزفا میکنین؟ تقریبا زیاد وقت شده دیگه نزدیک به چهار سال باشه چهار سال شد اما من تصادفانم میگه جورنالیست باید بطرف شما بطرف هم هستیم اما این چیز است که حق تان است واقعیت هم یعنی ما زمانی که ولی صاحبا بر بعض ولایت معرفی میشن خودم روز اول کشپش و گل و چپن و گپاش دا همی شش ماه یک سال که برام یک چیز دیگه هم برای باز مردم انتقاد میکنه اما تصادفاً ما در صفحه فیسبوک خود یا دیگر دوستا که امروز فهمیدن که شما من یک روز عکس شما را یک صحبت شما را یک نقد بالا شما نشده دیگه من نمیفهم که من متوجه نیستم که بسیار از خوبی شما سوقت یک شخص قابل قدر هستین کسی هستین که در دل مردم جا دارین این پیشرویتان گفته نشه اما وقت مردم دوستان داره کاش که در 34 ولایت هم تو ولی داشته باشید سلامت باشین من فکر میکنم که خوبی مردم ماست مردم ما بسیار مردم با پاس و مردم بسیار با عزت هستن کوچکترین زحمت اگه برشان بکشی اونا بسیار با پاس و با عزت از استقبال میکنن دیگه ما کدام چیز اضافه از این نکردیم که این وظیفه ماست اگر خدمت برای مردم میکنی کار کده دولت و اگر خدمت برای خود میکنی برو تجارت کده دیگه بسیاری اینه میره غلط میکنه ما فکر میکنم دلی شاید همی باشه ما زیاد وقت تجارت کردم فضل خدا احتیاجات مادی نداشتیم اما
امیر انتخاب کردیم که بیایم بر مردم خدمت. مسعود والی صاحب یک وعده کرده بودن در عید فراموش من نمیش، ما البته نخواستم، گفتن که باغ ما یک روز مهمان تان میکنم بعد از رمضان بخیر. عزار رمضان بین بعد از رمضان بخیر باشین والی صاحب. ما راس که 100 روپیه پیسې پیدا کرد خود کابل والی صاحب د کده تلویزیون دی لیدلې وی حتمان مرکه دره کله سلسی کله یو نن سلسی دا نزیاد نکیږي کریم که روزه دا ایوانان اخلي او غل خو نه وي دغه سل یو نن سل به سړی کېږي نه. ته خو عمر د څو ده؟ څو کاله لري؟ ما عمر نوی کاله ده. نوی کاله ماشاءالله هم تکړه. نوی کاله ماما نوی کاله عمر ده. په دې وخت کې خل مسیان لري، مشران زامن لري چې کار ورته وکړي. ستا نشته بجه خدای را کړی دې کاله څلور کاله به شو عمر به شو پنځه کاله دی شپږ کاله شو دغه هلک ته په دې سوار کې یو میاو د مور ته کړۍ جوړه کړه کړی په لاس کې واچې دا خدای پاتې کې دا ځینې دې باندې اوس مرګي راځي دا لاسینه وګورې ټکه ټکه سکریم یې خرڅول مطلب دا راته مه خرڅوه هغه به زه تپه شو خر به راغله سکریم به م ترې ویوړلو پیسې به م ترې ویوړلې هغه لاسینه وګورې ټول زخمي دي دا خو دا مرګي دي پس مګه چې ولیدلو دا لاسینه یک چیز را گفته بودن گفت فرمان عزیزم دیگه طفلای شهر که به دنیا میامد فوت میکرد با گفتم مشکل باز مچم با آدم و دعا و گفته از یا یک بچه یک شان مانده که میرگی داره گفت فرمان عزیزم که 90 سالش دیم که یک بار عروسی زوره باید شما خود ببینم یعنی استا شجاعت استا میران هم آمد استا هلو برده خب دی مطمئن است چه خپل حلال کسب خپل عبادت دی او دا چه تاس خدمت کوی حد اقل اغا ماشمان تشکریم ری یا چه حلال پیدا کوی دا خپل عبادت که سابقی خدا حتمن حجر در کوی چې ولکه ما چاته لاس ونیسم ما الله سره دا ولکه چې الله د تاسو په لاکرم او روزه په خلوم او مبارک ده د روزه نه پرې خلوم نو خدای پاک ما ته مرګ راولي او د تا عبادت او د پس خدای دې اجر درکړي. یعنی دومره یو قوي ایمان چې وایي روژې نه مې خدای ته همیشه دعا ده چې روژه دومره توان راکوي چې زه روژه ونیسم. معلوم روژه در 90 سالگی با یه حالت کې در ګرمي او اسکریم بفروشه. ډېره مننه کوم دلته ځینې مرستې دي چې زموږ هیوادوالو کړي دي ځای لري چې مننه کومه د حاجي مایز او کورنۍ څخه چې په تېرو خپرونو کې د لومړۍ خپرونې په دې خوا د مستحق او بېوزلو کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته کړې ده. همداراز دلته یوې خور نن دروازې شاته ولي صاحب راغلې وه چې کونډه وه، خاوند خپل لاس ورکړی و فقط یو 100 روپۍ چې د ویلې چې دا فقط زما خپل پیسې دي او زه غواړم چې بېوزله کورنۍ سره مرسته وکړم. یعنې زموږ افغانان داسې یو احساس موجود دی. مننه کوم د خور څخه چې شاده شلین راغلې وه له دې کورنۍ او راتلونکو خپرونو کې هم یو مقدار پیسې دي چې نور کورنۍ ته به یې ورکړی شي. نجیب الله له جاپان څخه چې په تېرو خپرونو کې هم همکار و د کورنۍ سره د مرسته کړې ده. همداراز حاجي صاحب له صنعتي پارکونو څخه سپینغر نباتي غوړیو تولیدي فابریکه د دغه کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته کړې ده. غوړي، وریجې، لوبیا او بوره دي دا به ادرس ته ورشي. پلچرخي ته حتمن درکوي. ارباب نیک محمد خان د مرغلین او خارس څخه چې په تېرو خپرونو کې هم همکار و مننه ترې کوو. یوې خور بی بی حاجي له شجدرک نه د کورنۍ سره مرسته کړې ده. سید محمد زدران له لندن څخه زموږ همکاران ته یو مقدار پیسې رالیږلي دي او حاجي صاحب له دارالامان څخه او هغه څه چې والي صاحب په نظر کې نیولی دي یو ځای به د پلار ته وسپارو. د کارتونو درس خو نه ولېږم دغه د کوکو جان دا کارت مو نیسه. دا کارت د خوراکي توکي د بل کارت هم ادرسو ته ورسې. کینه خیر خوارونه ختمو دې من نه کوم. از من هم کاران و دی پیپو کی خه سیدا او ولی سه بسیار تشکر. بعد د روی میز افطاری صحبت میکنیم ان شاء الله با شما. ضرور نه چې من ډیر زیات پیسې ولرو دا چې ایمان مو قوي او سیاه د اقل یو مسلمان سره د مرسته کول لپاره یو زړه ولرو. څنګه چې اشمت ویل دی خور چې خپل کونډه ده، یعنی زمنګ په هیواد کې کونډه هغه څوک دی چې به سرپرسته خاوند نشته ده، خو بیا هم چې زړه لري هغه کم پیسې اندازې ور سره ویری وړي تر څو له بېوزلو سره مرسته وکړي. بیر تر اگرزو مکسرا پات شی خر اغلاس روژا او عبادتونو مو د خدای جل شانو په دربار کې قبول شه. په دې هیله چې یو د ټولنې د هغه قشر پر وړاندې چې واقعا مستحق دی دیوی مړی وچ روړي پارمان دی او د روژمات لپاره څنګه لري راځي چې د خپل در سرخان څخه یو څه کم کړو او تر دوی ورسو. د خبرونه ورستۍ شیبې دی د کابل ولایت والی صاحب
په حیدری سره سره په استودیو کې دی. مننه ترې کوم دومره مسؤلیتونو سره سره چې ولسوالۍ ته هم ځي، بیلابیل ولسوالۍ نه هم د شپې هم د ورځې لیدنه کوي. نن زموږ د روژه ماتي خبرونې ته راغی او دغه کورنۍ سره مرسته هم وکړه. حیدری صاحب بسیار زیات تشکر. والي صاحب بازم که به برنامه هم آمدین، پیشتر دمی وقفه صحبت کردین از سفرتون به بعض ولسوالی های کابل. مردم بسیار زیات فقط داخل شهر کابل امن است و ولسوالی ها بسیار وضعیت خراب است، رفت آمد نمیشه، ما رو بخیر قسم ترسانده. شما پیشتر صحبت کنید چندین ولسوالی رفتین شما؟ ما میخواییم برتن اطمینان بتویم. اول خود دشمن پارسال تمام توان خود به خرج داد که در کابل یکی از ولسوالی ها را بگیره، جغرافیا بگیره و پیروزی خود را به نمایش بگذاره. خوشبختانه که دشمن شرمسار شد و شکست خورد. امسال هم تلاش های خود داره، در این شکل نیست، اما بسیار پروپاگند است. در این شکل نیست که دشمن تلاش عمده و اساسی خود را میکنه که اگر بتانه ناامن بسازه، ولسوالی ها را از این طریق سر کابل بتانه تاثیر مثبت داشته باشه، تاثیر برای خودشان در جنگ داشته باشه پیش قدمی. ولی خوشبختانه مردم به شکل بیدریغ حمایت میکنن. نیروهای امنیتی ما بسیار صادقانه وظیفه انجام میده. ما دقیقا دو روز همه که زلارم هنگ تر چاریکار پوری شپیه که پس لغینه چه مونگ در مجایدین و سر در قماندان سبان و سر ما یه وادی در رو تقریبا نیول از بجی در شپی داخل شد. لالم تر خراباغ پوری بیرت لالم تر گلدری پوری او لالم هلتا قماندان در امنی و رسوال یک سو نفر مشتران تمی زنگ ولی و مشکل و در گلدری و در فرضی پر حکل از ما تا دیر در دیخنا ولی و چه هلتا لالم در وضعیت مولی در پوستی مولی در سربازانو یعنی ریختیان در داد ورده. اما یک تعداد است که از این سو استفاده میکنه. یک تعدادی است که والا با تاسف که تو در نظام هم پیش قدم هستن، در دولت هم هستن، اما اونا اینمی نان غذایشان است. پروپاگاندا میکنن، وضعیت هم خراب میکنن و دشمن اوقدر قوی نیست که تبلیغ میکنن. بسیار تشکر والی صاحب، موفق باشین. شما مردم دوستان داره، دعای مردم همراه شما است، همیشه سرفراز باشین. تشکر از اینکه فرصت دادین تشریف آوردین. سلامت باشین. بخیر باشین. درنو لیدونکو د کابل والی صاحب چې خپل نن راغی، فرصت را کومتا ترسو په خبرونه کې را سره مل مس یم درنګ د کورنۍ سره مرسته وکړه. دغه سې تاسو هم کچیرته وسو توان مینو لخه مخال خپل شوخ کسانو سره مرسته او کومک کوي. نو درنو لیدونکو دا واز موږ د دې نن ورځې د روژه ماتي خبرونه تر بل خبرونه مو په پاک الله سپار زیبا جو ساو بورشنل مسالې او سپین غر غړې څخه مننه. اوسنۍ خبرونه پای ته رسو، تر سبا روژه ماتي د خدای لاله دلمو مننه.